په انفاق فی سبیل الله کی سرابه کې سلورم حصہ د انفاق فی سبیل الله کې دریم باب دی پدې کې درې پلیتای ذکر کړي دا کتابو یو دا غي قول قبیح ذکر کړي اوله پلیتی قول قبیح دا غي ان الله فقیر ونحن اغنیاء دویمه پلیتی دا غي ذکر کړي انکار د اتباع الرسول نا 183 کې او دریم ذکر کئی کتمان الآیات 187 کے اور سرور سر ترغیب الی الجہاد او انفاق دے 185 اور 186 کے حاصل دا شو د دای خلاف جهاد او انفاق وکي زکدای الله نمنی رسول الله نمنی کتاب الله نمنی نو چې الله او رسول الله کتاب الله نمنی پاسې د دای خلاف جهاد وکي ما قبل آیاتونو کے ترغیب الی الانفاق او زجر بالبخل ولا يحسبن الذين يبخلون نجھے ترغیب الی الانفاق او زجر بالبخل یهودو نسواراو دا خبر وکړه چا بطور استفهام وکړه چې کم پوهه او ناپوهه بطور عقیده وکړه ان الله فقیر ونحن اغنیاء ځکه الله مونږ ته وایي چې مال لګوي نو الله وی دا ډېر لوی قبیح خبره ده ذیلکم او تاسو وکړو لقد سمع الله قول الذين یقینا واورید الله هغه وینا دا کسانو چې ویلو یقینا اوریدل الله تعالی وینا دا کسانو چې ویلو یقینا الله تعالی فقیر محتاج دی او مونږه یو مالدار اغنیا لقد سمع الله کې دا نه چې ګینه الله دا خبر واورید نه سمانا دا مطلب اللہ ہر خبر اورینو دائے اوریدا ہر خبر اورینو دائے اوریدا مطلب دا دے چھ دا اللہ نا سپٹ ندی و اللہ نا سغائب ندی اللہ واوریدا یقینا اوریدا لیو اللہ بینا دا کسانو چھ غیویلیو یقینا وی اللہ محتاج و فقیر دے او اغنیاء مالدار زکوی چی منگل مال را کے او دا اللہ لار کے مالو لگوئی سنکتب ما قالو زردہ چوبلکم آغا چی دے ویلیو دلتا لیکل نسبت اللہ زانتو کا زکا پا امر دا اللہ دی ورن لیکل کرامن کاتبین کئی او اللہ ورطوئی ویلی کئی نو اغیلی کی زردہ چوبلکم آغا چدے ویلو وقتلهم الانبیاء او اوبلکم آغا وجلد دی انبیاء کرام لرا بغیر دو جرما انبیاء کرامی چه بغیر دو جرما وجلنا بم اولکو دی دوار لبد دیوینا او داغا قتل دا انبیاء سزا ورکو دمرا ذکر پس رسوئی ونقول ذوقو عذاب الحریق و منگا او سکے عذاب سوزن کے پوش مطلب بات
لیکل مراد دی پا امر دا اللہ تعالیٰ نزکا نسبت اللہ تکی ورن لیکل و کرامن کاتبین نے نو دا باور لا ملکو چی دا اللہ گستاخی کولا دا باور لا ملکو چی انبیاء وجل نو بیلکو سمانا بیا برسو حساب و احتساب کو باغی با عذاب ورکو ونقولو زوبو عذاب الحریق امانا ذالک بما قدمت ایدیکم اللہ دا عذاب پر سبب دے چھ مخیلی گلے دیلا سنستاسو او دا چھ یقیناً اللہ تعالی ندے ضربر ظلم کون کے پابندگانو اللہ نبی دا نسبت دا ظلم دا معنی دادا لیس بظلام للعبید لا ينسب الیہ ظلم اللہ تر ظلم نسبت دا سرنے کی ظلام معنن جمع دا زکا ظلام آغا چاہتوائی چی دیر ظلمنے کری نو معنن جمع دا او العبید لفظا جمع دا تو تقسیم الاحاد بالاحاد شو یعنی ند اللہ تعالی چه ظلم اکڑی پی یو کس بانی پی یو کسم ظلم نکے اللہ یادادا چه لیس بظلام للعبید شیخ دا کابل گرام بوے کلام الملوک ملوک الکلام دادا باری تعالیٰ کلام دے نزکوئی چھ اللہ ظلام للعبید ندے معنی ظلم ورطا دے سارا منسوکی گیمنا بس حاصل داشو وارن اللہ او دا چھ یقیناً اللہ ندے ظلم کون کے پابندگانو ظلم ورطا نمنسوکی گی دا تا کارونا کرو اللہ ظلم ندے کرے ستاد اللہ سنو گناہ دے او داغی سمارات کی تا پخپل زان باندے ظلم کرے دے اللہ ندے کرے الذین قالوا دویم پلیتی آکا سانچے غیویلو یقیناً اللہ تعالی عاہد الینا حکم کرے دے منگتا چے ایمان بلنارو پیسیو پیغمبر تر دے پورے چرات للو کلی منتا پا قربانے چکریا غیلر اور تورات کے دالی کلیو چھ دا بنی اسرائیلو کم پیغمبر رازی نو آبا علمانی چھ دا قربانی اور اخری دائی دا دی مقیدنا مطلق جوڑ کر نو پیغمبر تیوے منگتا اللہ ویلو چھ کم پیغمبر دا ترازی نو داغو بداغ صفت وی جو قربانی بے اور خری علا بے منی حالان کے تورات کی داو چھ دا بنی اسرائیل و پیغمبر راشی دائی آغا مقید رواغس او مطلق پیغمبر پہاری او باندے لگول شروع کلاو بیائی محمد رسول اللہ تام بنے من قل ورطو آیا قل قد جاءکم ورطو آیا یقیناً راغلی تاستا پیغمبران دیر زمان اروان دے بالبینات پاغ واضح دلائلو بالبینات پاغ واضح دلائلو وباللذی او پاغ قربانی قلتم چتا سیوائے واضح دلائل مرولو دا قربانی کردو فالما قتلتموه پس ولی وجل تاسو آغی لرا کئی تاسو رشتنی تاسو ولی بیا وجل اغی خدا قربانیم کڑوا وغور پڑلیم واضح دلائلو که تاسو آئی چمون اغا پیغمبر منو اغا ولی نمنل وجل مولی تسلی پیغمبر لا پس کے چری دی نسبت درو کو کئی تاتا فلا تحزن خفن شے جزا موجود دا فقد کذبا رسول دا تک دا غلط جزا دے زکا نسبت دا درو اکڑے شوید دیرو پیغمبرانو تستان اروان دے
جاءو بالبینات چه غیر آغلو واضح عقلی دلائلو واضح عقلی دلائلو والزبر او پا کتابونو باندے زبر آغا کتابونا چاگے کے زجرنا آواز و نصیحت وی والکتاب المنیر و پاغا غٹ کتاب روحان چاگے کے احکام وی نمانا انبیاء کرام بینات عقلی دلائل مراولیو والزبر صحیفی دارنگ واجنا نصیحت نے مراولیو غٹ کتابونا دا احکام مراولیو یا بازی فرق دا سکے بینات آغا دلائل چے عوام تا ذکر کی زبر آغا کتابونا و دلائل چے او درمیانا خلقو تا ذکر کی او کتاب منیر دا احکام کتاب چے آغا خواصو تا ذکر کی دا طول راولو لیکن آغا دینو منلی نو کتا نمانی نو دا سباغی دا خبران دا پروا مکوا دا میشه دا شاند رازی